لمرګ ډارېږي مرګ په خدای که بیا جلا راځي بېننګ ووایه په تا کې به ننګ کله راځي نه په وطن ننګ درځي نه په کلي کور ننګ درځي درته سرتوره یې کړه نه په کونډه خور ننګ درځي په زړې سوره یې کړه درته نه په بوره مور ننګ درځي 3 کاله کېږي ژوندی ورک دی نه په ورور ننګ درځي نه د مکتب نه د جومات نه د قرآن په امن نه د سپین ږیري ماشومان نه د ځوانانو په امن ستا د مشرانو د سرونه یې شملې کوزې کړې ستا د تورسرو د سرونه یې بورکې کوزې کړې د ستا د کور صندوق لماری په کاباډ کې خرڅ کړل د ستا د چت ګډر سره یې په کاباډ کې خرڅ کړل ستا ماشومان یې خیراتونو ته مجبور کړل که نه د ستا خانان یې منتونو ته مجبور کړل که نه ستا د وطن د مشرانو یې مرۍ غوڅې کړې د ماشومانو او زلمیو یې لاس خپې غوڅې کړې نسل کشي دې شي راویښ شه کم او ستر یې مړ کړې هغه خو خیر چپنامه د تراګر یې مړ کړې خو ستا نقیب طاهر داوړ یې په ښکاره ووژل هارون بېلور ارمان عارف ووایه چا ووژل 50 پارې دا د تنخو ځوانانو وینې پیغور بدل کړي د وطن د شهیدانو وینې لږ را بیدار شه لږ را ویښ که خپل ضمیر بېننګه په خپلو لاسو دې بدل که خپل تقدیر بېننګه د سوات د کونډو یتیمانو خیا نه درغله د بجوړ د حافظانو خیا نه درغله د کوټې ښار د وکیلانو خیا نه درغله د آرمي سکول د سټوډنټانو خیا نه درغله چې په سرو وینو لمبېدل او سوځېدل ګلونه ما هم لیدل تا هم لیدل چې رېژېدل ګلونه بېننګ ووایه ایمان او غیرت څه ته وایي سینه کې زړه لري که نه انسانیت څه ته وایي چې په دې دومره حادثاتو کې وده پاتې لالیه خدای ګونه ژوندي او نه د مړه پاتې دا ورکزیو هغه خړ کورونه چا وران کړل په دې مې پوه که اسرائیل او که انډیا وران کړل ټوله فاټه کې د بارودو بارانونه وشول په هر یو چم په هر یو غولې د ویرونه وشول مړه ته بیا حمله نارې کړې چې پلانه یې زندهباد ښکلی پښتونه نو بیا څنګه تورلانګه یې زندهباد اشنا له دې نه خو مرګی زندهباد له داسې خپل نه مې بیا 100 وارې پردی زندهباد چې زما لوښي د لاهور په دوکانو خرڅوي دا څنګه خپل دی چې مې وینې په پردو خرڅوي چې زما لوښي د لاهور په دوکانو خرڅوي دا څنګه خپل دی چې مې وینې په پردو خرڅوي واه زبردست سر ورښکاره که لوټې خړ خیبر پروت دی یا لکه ګل وزیرستان کنډر پروت دی که دا خوا من وي دا منه زه د پلار نه منم دا څوکیدار خل دی نور دغه څوکیدار نه منم سر ورښکاره که لوټې خړ خیبر پروت دی یا لکه ګل وزیرستان کنډر پروت دی که دا خوا من وي دا منه زه د پلار نه منم دا څوکیدار غل دی نور دغه څوکیدار نه منم د ستا په سر 33 میلیونه روپۍ چا وخوړې شرمېږي نه په جار نارې وایي چې ما وخوړې پښتنو وې پېژنئ دې تورې بلا وخوړې کیل یې شروع دی زه په تا ته یې په ما وخوړې مړه ته اوس هم له دې خلکو د عزت تمه کې چې خیر اغیار خوشحالوي ته ترې د پت تمه کې دا زربیاز خو د نبي د تورې نام و که نه دوی په دې نوم باندې شروع ستا قتل عام و که نه خپلوي په ځای پرېږده دشمن و دوی ته ډېر ښکارې دی ته مسلمان ګڼې ځان دوی ته سور کافر ښکارې دی خپلوي په ځای پرېږده دشمن و دوی ته ډېر ښکارې دی ته مسلمان ګڼې ځان دوی ته سور کافر ښکارې دی زما پښتونه وروره بس دی خپل ځان وپېژنه د خپلې خاورې ازلي دشمنان وپېژنه پالاډي ته یې مین خوشحال خان نه پېژنې مولا پیون میرزلي خان عجب خان نه پېژنې نور بېننګي پرېږده رضا وکړه د ننګ ملګري د وطن شمې سره کړه لکه پتنګ ملګري وکړه د دې پښتون ژغورنې د غورځنګ ملګري و دشمنانو ته به تندر د اسمان جوړ شي بېننګه یاره خو که نر پښتون افغان جوړ شي د ګیلمن وزیر صفا خبرې زور درکوي لالی ادا په بېننګۍ باندې پیغور درکوي د متم غږ د پېښور او د کابله راځي بېننګه ووایه په تا کې به ننګ کله راځي له مرګ ډارېږي مرګ په خدای که بیا جله راځي بېننګه ووایه په تا کې به ننګ کله راځي